لاندې دا نه مو شروع وکړه کنه. دا مزه مې په روکو ده تقریبا یو نیم کیلومتر لار مې کړه. یو تک شي ګره خیال زرا څنګه چا ده ستاسو شوی ګره. السلام ورحمت الله وبرکاته. بس روان یو غری صورتہ او دعاګانې کوو ان شاء الله چې ورسو د خیر سره. پښو څومره تګیا یا شوم تګی ده په لار کې راته پښو مې لاو شو په تاسو د لاندې کې ګره و پاکستان زندہ باد څنګه چل الحمدلله دا په څوره ټایم کې کراس کړه هغه یو ګنده ها دغه د فورې حرام دی دا اسره راته څنګه چل څنګه اسره خو ډېر نه وي ستنه خودون نه وي د خیر سره ها پرچم دې ونی سټي دې دارو ډېر خسته لګي ای ولادر مزیداری جوړ کړه او څه چې ارچا جوړ کړی وي خو خوندواری جوړ کړای ماشاءالله.